بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم خوږو شاګردانو. نن موږ د فرست ایئر د څلورم چپټر نه بل یو اهم ټاپک کوو چې نوم یې دی فوټوسنتھیټک پیګمنټ. فوټوسنتھیټک پیګمنټ به زه تاسو ته پښتو کې دا ووایم که دا فوټوسنتھیټک پیګمنټ نه وی نو لنډه خبره ده په دنیا کې به هېڅ قسم زندګي ژوند نه وی. ګوره د فوټوسنتھیسس عمل دی. فوټوسنتھیسس عمل کې موږ له جوړېږي خوراک او دا خوراک بیا د ټولو جاندارو له ورکوي انرژي او په دغه انرژي بیا دا جاندار ژوندي دي او کارونه به کېږي. نو د فوټوسنتھیسس لپاره زموږ سره لکه 4 شیونه پکار وو. هغه 4 شیونه موږ نور ویل دی. نور چې کومه رڼا وه لایټ انرژي موږ ویل هغه ډېره اهم وه. اوس که فرض کړه دا نور رڼا دا نور د بر نه راګوزار کړي دا در واخله خو په دې دنیا کې داسې څوک دی چې هغه موږ له کنورټ کړي کیمیکل انرژي ته. هېڅ څوک داسې نشته بغیر د دې فوټوسنتھیټک پیګمنټ نه. هغه کې دوه فوټوسنتھیټک پیګمنټ دي زموږ سره مین. یو دی کلوروفیل او بل دی کیروټینایډ او دا د ایکوریاټک پیګمنټ خبره ته کوم. کلوروفیل صاحب یا کیروټینایډ صاحب دومره عام کسان دي چې د دوی د وجې نه په دې دنیا کې ټول زندګي روانه. نو اوس ګورو دې پسې به ګرځو دا فوټوسنتھیټک پیګمنټ په کوم ځای کې دي. دا یو بوټی دی. په دې بوټي کې چې کومه شنه علاقه ده زه تاسو ته د شنې علاقې خبره کوم. نو دې بوټي د شنې علاقې نه زه یو خلیه رالم. دس از ا سیل. په دې سیل کې بیا دنده مختلف ارګانیل یو ارګانیل نوم دی پکې دی چې د هغه نوم دی کلوروپلاست. نو دا کلوروپلاست به زه بار ته راوباسم چې موږ دا په ډیټیل غټ جوړ او پوهېږو پې. نو دا د کلوروپلاست سټرکچر دی. دا د کلوروپلاست زموږ 3 حصې دي. نو دې 3 پارټس دي. نمبر 1 دی ممبرین یا انوالف او بل دی ګرینا بل پسې دی سټروما او بل پکې انټرګرینا دی. هغه په تاسو انټرګرینا. ها نو دا خو انوالف شو. په دې کې یا ممبرین یا انوالف دا دی دا ډبل ممبرین. دا اوس هم یاد ساتئ چې دا ممبرین څه شی دی. ډبل ممبرین. بیا په دې کې تاسو ته ما ویل چې ګرینا پکې. نو دا یو ګرینا شو. دا یو ګرینا زموږ سره د یوې روپۍ په شان دا یو څیز دی چې موږ وایو تایلوکایډ. د دې څه موږ اصل کې کار دی. وروسته اوس وایو یو فرض کړه دا جوړم ما دوه ګرین جوړو. یو دا دی یو دا ده. نو دا ګرین او دا ګرین زموږ سره په یو تار غوندې کې څیز باندې انټر کنیکټ دي. دا د کنیکټ دي. دې تار غوندې کې کومه چې یو ګرین او بل ګرین تړلی دی موږ انټرګرینا. د دې انټرګرینا د ګرین علاوه چې تاسو څومره سپیس یا د یعنې دې ته موږ وایو سټروما. د دې سټروما په دې سټروما کې موږ سره میټرکس پروت دي. په دې میټرکس کې بیا ډیفرنٹ ټایپ اف انزایمز یو شی بل شی پکې پروت دي. او د دې دغه نه زه دغه نه یو تایلوکایډ راخلم. دا تایلوکایډ زه راخلم دلته غټوم. دا زما شو تایلوکایډ. نو ستاسو دا کلوروفیل او دا کیروټینایډ موجود دي تایلوکایډ کې. دا پکې ستاسو شو کلوروفیل او دا پکې شو ستاسو سره فرض کړه کیروټینایډ ده. نو دا دوه سیبونو زنګینو موږ وپېژاندو چې کلوروفیل یا کیروټینایډ چې کوم فوټوسنتھیټک پیګمنټس دي ډېر اهم پیګمنټس دي د ژوند په دنیا کې د ژوند تېرېدو لپاره. نو هغه موږ وپېژاندو چې د اټوټراپس کې مطلب چې کوم شی خپل خوراک په خپله تیارولو شي. بوټي کې بیا شنه علاقه چېرته چې مطلب فوټوسنتھیسس کې هغه ځای کې په خولیو کې یا خولیو کې په خولیه کې په یو ارګانیل کلوروپلاست ورته وایي. دا کلوروپلاست ما سټرکچر بیان کړ. بیا به دې کې مطلب 3 حصې دي ممبرین ګرینا سټروما او انټرګرینا. نو په ګرین چې بیا چا جوړلی تایلوکایډ او دغه تایلوکایډ بیا چا جوړلی په دغه کې دغه دوه کمپاوند یا مالیکیول وي. دا یو مالیکیول دا بل مالیکیول دی. یو ته موږ کلوروفیل او بل ته موږ کیروټینایډ. کلوروفیل موږ اوس وایو ټایپس چې کلوروفیل زموږ سره په 100 قسمه باندې. تایلوکایډ کې موږ سره کلوروفیل دي او دا کلوروفیل موږ وایو قسمونه. دا زموږ سره په 4 قسمه دي. یو ته وایي کلوروفیل A یو ته کلوروفیل B او دا درې C D دا موږ کلوروفیل دي. C کلوروفیل هم شته D هم شته او E هم شته او 4 نمبر بیا موږ سره بیکټیریل کلوروفیل دي. نو په دې کې به اوس په ډیټیل خبر کړو چې دا کلوروفیل A کلوروفیل B C D E او بیکټیریل خو موږ ته پته ده چې دا خو به بیکټیریا کې د دې خو خبر اسانه بیکټیریل کلوروفیل. دا کلوروفیل A زموږ سره مین اصل کې مین او اهم کلوروفیل زموږ سره کلوروفیل A دی او دا په چا کې موجود وي. دا په پلانټس کې په ټول ګرین پلانټس کې او پلس الګا. زموږ سره کلوروفیل A فارموله دا ده C55 کاربن پکې 55 دی هایدروجن پکې 72 دی او اکسیجن پکې 5 دی او نایټروجن پکې 4 دی یو پکې میګنیشیم دی. کلوروفیل B هایر پلانټس کې هایر غټ غټ کنټریز چې هایر پلانټس
او دین علاوه دا په الګا کې امي خو په الګا کې لکه د براون الګا او د ریډ الګا نه علاوه دا کلوروفیل بي زموږ سره په هایر پلانټس او په الګا کې وګوره په براون او په ریډ الګا کې زموږ سره کلوروفیل بي نه. د دې فارمولا کیمیکل فارمولا دا C55H70 دلته 72 او دلته H70 شو. اکسیجن پکې 5 دي، نایتروجن پکې 4 دي، میګنیشیم پکې 1 دی. باقي کلوروفیل C D E دا زموږ سره په ډیفرنٹ الګا کې ډیفرنٹ مطلب د براون او ریډ وغیرہ چې څومره الګا دي نو دا په الګا کې تاسو ملاوي دي شي. د کلوروفیل A په ټولو ګرین پلانټس او په الګا کې فارمولا دا غره کلوروفیل بي زموږ سره په غټو بوټو کې غټ ټریز او په الګا کې دي خو په براون او په ریډ الګا کې باندې. او کلوروفیل C D E دا به موږ سره په ډیفرنٹ مختلف الګا کې دي. او بکټیریا کلوروفیل هغه کلوروفیل چې هغه صرف په بکټیریا کې موجود وي. اوس په دلته کې موږ وایو د کلوروفیل سټرکچر اف کلوروفیل. نو کلوروفیل دا سټرکچر تاسو مخامخ نه غو تاسو لګو ګوري. زه تاسو د سټرکچر له جوړ کوم لګا پرس کې تاسو موږ سره یو رینګ دا یو رینګ دی او دا ټیل دی. نو دې رینګ ته موږ نوم ورکړی دی د 4 پایرین. دا 4 پایرین رینګ دی. خو دا 4 پایرین زموږ سره یو مزید 4 رینګانه جوړل. لکه یو رینګ دا شو پرس کې تاسو پوهه لپاره بل 2 3 او دای سلور 1 2 3 4 دا 4 رینګان دي پدې او پدې کې منس کې میګنیشیم دی. نو 4 پایرین دا غون رینګ دی او دی سلور رینګان چې دا جوړل نو دی یو رینګ ته لکه 1 2 3 4 دا 4 رینګان دي کنه. دی یو رینګ ته کې موږ سوای فیرو 4 رینګان دي. کلیر اوس راځي دلته وګورئ. دی 4 پایرین رینګ ته موږ د کلوروفیل هډ ته وایو څه شی ته وایو هډ. او دا زموږ صحیح هایدروفیلک مطلب د اوبو سره محبت کوونکی دا هډي. د ټیل خبر ورستو کوم ګوري دلته د 4 رینګان زموږ سره د کلوروفیل چې کم هډ دی دا سر تر څو رینګان نه جوړل ماته ستوي د 4 1 2 3 4 دی غون رینګ دی ول سره انټر کنیکټډ دی. لکه مطلب وګوري دا د کنیکټي دا د دې کنیکټ دا د دې کنیکټ او دا د دې سره د کنیکټ او دا د دې سره د کنیکټ دا یو رینګ جوړ شو. د دې په منځ کې دا میګنیشیم سیف دی. دا میګنیشیم به د رینګ کې موږ نایتروجن په دې رینګ کې نایتروجن دی، په دې رینګ کې نایتروجن او په دې کې نایتروجن دی. نو دا میګنیشیم به د سره باند جوړ شي د نایتروجن سره د دې رینګ د دې نایتروجن سره باند جوړ کی د دې رینګ د نایتروجن سره باند جوړ کی څوک میګنیشیم او دا میګنیشیم به د دې رینګ د نایتروجن سره هم باند جوړ شي. بس دا څلور باندونه خو را یو ځای شو راوینیو. دلته کې دی رینګ نمبر 2 لرا شي. دی کې سب فنکشنل ګروپ یو فنکشنل ګروپ تاسو پیژنئ. په دې کې په دې ځای کې دی ته وی CH3 او یا هایدروجن دا د دې کلوروفیل چې کومه هډ دی په رینګ نمبر 2 باندې راشي. دلته کې د دې کاربن سره څو کټې چې CH3 او دلته کې وزن دا په X شو کما دلته کې دوه قسمه راتلی شي. نو دې X په ځای کپارس کا دلته CH3 ولګي دلته دا بیا کلوروفیل A او که د دې X په ځای باندې CHO ولګي د CHO نو بیا به دا کلوروفیل B. ګوره په کلوروفیل A او په کلوروفیل B کې فرق په دې ځان پوهیږي. دا کلوروفیل A دی او دا کلوروفیل B دی. په دې کې مین فرق دا دی چې د دې کومه هډ دی په هډ کې بیا رینګ نمبر 2 کې دلته کې CH3 خو بدلته وي خو دلته کې د دې خبره کوي دلته کې CH3 لګیدلی و نو دا بیا کلوروفیل A او که په دې ځای باندې د فنکشنل ګروپ CHO نو دا بیا کلوروفیل B وي. اوس راځي د دې څخه ښکته په دې کلوروفیل 3 په دې کاربن پور دا کلوروفیل چې کومه دی رینګ 3 باندې دا چې کومه کاربن دی په دې باندې بیا ښکته دا هایدروکاربن دی. هایدروکاربن مطلب د کاربن د هایدروجن د جوړ شي ښکته دا راځي او دې ته موږ فیټول. دا رینګ 3 پورې د کاربن چې کومه ښکته دا چین جوړل دا ښکته د هایدروکاربن چې کوم د هایدروکاربن چې کومه چین جوړې ته موږ وایو هایدروکاربن ټیل نه رسې لکه دې ته موږ وایو. او دا یې هایدروفیلک فیبک سوري دا هایدروفیبک دی مطلب دې د اوبو تعلق نه دا سر د اوبو تعلق شته او د ټیل د اوبو سره تعلق نه. فوټوسنتھیټک پیګمنټ کې زموږ دویم نمبر پیګمنټ دی کیروټینایډ. کیروټینایډ موږ اکسیسری پیګمنټ یا هیلپر پیګمنټ وته ویل شو. دا غي وجه دا وروسته به خبرې کوم. دا نور دی د دې نور ډیفرنٹ ټایپ ویولنت والا ریز روانه دنیا ته کنه کلوروفیل لکای خو بعض د سی ویولنت والا رڼا چې هغه د کلوروفیل ډایرکټ نشي راخکې ځکه چې خرابوي هغه د نشي راخکې نو هغه بس چلو کی هغه رڼا به دا راکایي دا کیروټینایډ به راکایي چې د راخکا دا بیا دی کلوروفیل درستو ورکی. دا د کیروټینایډ فنکشن د مطلب اکسسری یا هیلپر پیګمنټ د ځکه وایو چې کوم فوټوسینتھیسس کی اصل کې کلوروفیل کوي
دی نه کوي خو دې ته ایز ا هیلپر یا داسې مددگار غوندې کار اوس دا کوي چې د نور نه دا هغه ویو لینت والا ریز راکاږي جذب کوي از هغه ویو لینت بله چې هغه دا کلوروفیل نشو راکوي دا به کنورټ کي هغه بیا د کلوروفیل له ورکوي نو بیا فوټوسنتھسس کیږي کیروټینویډ بیا زموږ ته دوه قسم دي یو دی کیروټین او یو دی زینټروپیل کیروټین زموږ سره رنګ یې ریډ ټو اورنج او د زینټروپیل رنګ زموږ سره یالو دی نو د کیروټینویډ فنکشن هم دقه دی چې دا د نور نه هغه ریز یا ریډیشن راکاږي چې هغه کلوروفیل نشي راکوي نو هغه کنورټ کي بل لایټ ته ریز ته هغه ریز بیا دا کلوروفیل راکوي شي او بل فنکشن دا دی چې کله په فوټوسینتھسس کې چې کوم اکسیجن جوړیږي نو دا کیروټینویډ دا کلوروفیل دی اکسیجن نم بچ کوي ساتي دي اکسیډیشن نه ځکه چې دا کلوروفیل زموږ سره یو مالیکول دی که نه ما فارموله تاسو ته لیکله کیدای شي اکسیجن سره ریاکشن وکړي او بل څه شی جوړ کړي نو دې اکسیجن نه بچ کوي اکسیډیشن نه بچ کوي او بل دغه رڼا چې کومه نشي راکېدی هغه دې راکاږي بیا دغه رڼا دا ورکي دا د کیروټینویډ کار دی نو زه امید کوم چې تاسو به د فوټوسنتھیټک پیګمنټ باندې پوه شوي انشاءالله بیا ملاقات کیږي تھینک یو الله حافظ